Ya çıkarmayı da çıkarmayı bu şöyle yet da pankasta da bir gelist da kura şey nasıl? دا اوس المر د ګرمید د و دغه پرشم باندې ګرد دغه دکان دی دغه چې اوس مثلا یو کار والا چې دی دلته یعنی ناستی و دا دغه سوری ته ناستی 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 دا سوری دا باندې رال زیخ کورته وچکالی د وچکالی خدا دغه دی چې یعنی ګرمي زیاته ده دربیه کمی سختی د شپې دی د شپې ښه پوره یخ دی پوره یخ دی موږ د ورځې دغسې ګرمي او جوړه کړې ده چې اوس او تیارې نشې دا یعنی او هغه یو شخص یو نیکي روزګار کړی یا یو پنکه لرلې یا یو مثال یو دغه لرلې هغه ټیک ده او چې نه لري خو نو په موږ کې سخران شته کبیران شته کونډې شته دا مسلمانان دغه پرچم باندې چې دغه شی باندې د اوس یې کار نه کوي او تیارې نشې یعنی موږ څه وکړو Thank you.